ويقول سوري سوري كلام دازغونا تسجي لها وا خنيا ويقول روجي خلص روجي وجي لكنا بكتن دا وخنيا كنا بكتن بوزا وا روجي رخو دا روجي تير شو او زمان الطرف نجي دي كور مسافر وطا طول مسلمان تو دختر مباركي دا روجو خنيا كنا بكتن طول مسافر دا خنيا كنا دختر مباركي بسم الله الرحمن الرحيم قدر منو کتن کو سلامونه می واخلې تاسو ټول ته ټول لومبه لوکوټ اختر ډېر ډېر مبارک شه را سره په خوا کې موجود دی پامجان ماما یو ځل بیا پامجان ماما را سره جی قدر منو کتن کو موجود دی تاسو په ډیمانډ باندې بیا را لم دغه خواله اختر دې خوشحالیانې دي دغه سره به خبرې ترې کوم تاسو له بوم د اختر مبارکي درکې امجان ماما السلام علیکم وعلیکم السلام خیر دی خیر دی تر دی مبارک شه تر دی مبارک شه پروجی سم کوی کی روجی هډی نه خپل تیری شي الحمدلله روجی خلص روجی وجه لکنه پک تند او کنیا کنه پک نو گاوا روډی نه خپل روجی تیری شي او زمون طرف نه دی کور مسافر او تا ټول مسلمان ته دفتر مبارکي ده روجو کنیا کنه وی ها ټول تر مبارک شي مبارکی نایم دی ډیر کې لوړې زمونږ کنه ها ټول مسافر در پنځه کې د اختر مبارکي ها او خدای پاک تی په ډاکو منګورو د خیر سره راوړي او تعالی به زبر هم نه کنه کنه نو برخه خو لا کړین نه هکې دې جوړ کې تمه اچته ها اختر لې زمو په خلک کپړې ما پرې نه جوړې دي دا ولي نو کپړې خو مې یره جوړ نه پنيش مې صاحب جره پنځه کې دا ولي نو قابل مې دونه شره کړ شیمپل ګراوته شیمپل شیمپل می پخ کوکړه وسه د غریبۍ علاقې دغه سپېړو واله د غریبۍ خو ته منګې لري راځه د منګې خراب وو منګې به څنګه کوي کنه نو بس الله جره هم پیار به نعمت منه په نوم پټور منه او چې د منګې هنې کمی شي چا خو یې پامجان ماما ټیکشه وره پنیا کنه ټیکي کیدل کی کی کوي لا خراب دا هم هغه سپه خراب نه حسې وایي اوس په ډاکسن کې مې ویلي دي بچت ناس وی ډیر زیات خراب وی روزه وسه وځه ولا ما خو دې قصه یو تر ما ډیر روزه بعد پنیا کې نه سوال ته لاړم هغه چې سم کمر ګری جو چې شابه دې دمو خپل برحمینه به کوله کنه زمانه خو سمینه خو پنیا کې رته مینه خو دا خبره دې دا چلو کنه او ته کې شو ها ته کې شو ډیر لکه دې خلکو خراب کړي وی او نو هر یو په کس پراته جو خپل برحمینه هغه روزه ماته نه بګی نه غوښته نه یلته خو ټریپ کوالا خو دې خوشاله کې خو جماعت نه مو هغه سره کډیر او کرایم د مو ټریپ کوالا ټریپ کوالا خو ډیر مو ډیر خلک منم پولیس کې به کوم داسې ځوانان شته او هغه وي مګ نو دور د جوه فاطمه کا خوري کنه دا اوس نه کتاب دا اوس نه قسمت ته ساو قسمت نه کنه نو خو نه پات دی هغه جماعت قبول کی وو شي دا خلک نور بجړه دې سدي پدړه خو دې خبرې دې خو سره الله دې په الله په کوم کې دا باز نه مې خبرې په دغه سره نه کېږي نه ها هو ها شي رو شهر سره دې شو وخت کې نه ته په دغه ټکی باندې خلک نه پوي کومه او یو شعر دې لکه زماسي خپل ذاتي ځان نه وخت کې نه ها شعر نو وی ګل سوره سوره کلم دازغو نه څه ګیلا ده وا خنیا وی ګل سورې سورې کلم دا غونا څه ګیلا ده ها خپل په ور وسوم د پردونه څه ګیلا ده پنیا واه را دی وځلا هغه مت اخدا الګ ماشا الله ډیر خپل شیر دی شاعر ما ځل ذاتی لګ خپل ذاتی می وخت دی شعر شو وی سورې غونا شن لګ چې پلک می راځو نه شي دی سورې شي لګ ځړ وختونه درته راځي لګ او چې ګڼه ګونه کې نه من چار پیغام ها انو ورګه سره زندګی تیریږي خوشحالی خراب دی
زمون د طرف نه تعالی اختر ډیر ډیر مبارک زمون د طرف نه تاسو ته اختر مبارکي دا مخلوق نه پرور راځي چې له خره نه خیر کې لکه څنګه څنګه روانه شي هغه ټول ځړا مسله ده کنه دا ځړا په خبره ده نه دي پنیا کې دا لکه دا کو ته چې شوب دي پنیا کې دا زماره نه خیر دی پور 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 زی انا چې موږ غو ته نو بجور نو بیا نو څه کار ویل به زنه دا پنیا کې دا یې باندې ګلو خراب وي دا غو مسله درتم نو ډېر مهرباني سو منډه شو چلو انا یې خبرې پېږو پینځه خانو بامجان ماما لك جون خطيري يا كير شو كار الحمد لله بيماري بيماري خور دغه نشته کنه كده كده پنيا كده زرا باز خو دراجي پي کرنا کنه كده تبدو كده خو خبرت پنيا دا خو كده نو معمول وري کار معمول وري کار دی روز گرمی شو په گرمی کې خو ته خرابو مې غره په گرمی کې خراب وي دغه خطه ته ها په جيم کې خو ما پنيا کې په گرمی کې زمانه خورې نه وي په دې مال کې ډېر خوره کنه جيم دا خراب ډېر ستړي کې په گرمی کې نو لگا په گرمی کې تک بي ها اوس خپل هغه ها خپل څو ځله کنه خرابو ما جيم دا خړې راغلې اوس کرا دې خپل دغه غواړي قدر منو کتن کو درا سر پامجان ماما موجود ماشاء اللہ یو ډیر ښه انسان دی عجز غریبون دے کپلے جنین اختر لنا دی جوڑی کری تقریبا نہیں جوڑی کری گرا نہیں جی صاحب دی چیمپل کرا ہوتے دی چیمپل کے خیدر کیمرہ میں مہامخ کرنا چیمپل پہ کمرہ والا پنیا کر خلا پنیا کنا خیر ملا سیمو خود غا خو کنا ہمارا دیکھتا ہاں را خلا کوئی بھی لگا دفتر لگا اورج جی کنا پنیا کر دفتر اورج جی ہاں پرے پہ خوشحال ہوتی آمین نو دادا دا خبر ہے تا سو ری دستا سو ڈیمانڈ بنے من دا پل انٹرویو کلا یقینا چستا سو بہو خوشی وی کستا سو خوشی مخ کی مل گرو سری شریک کای ٹھیک فنیا کی صحیح دللا پامان دللا پامان